بل د سینې نه راوشو کېدی او د پرېښور غېږې له رالی نو بیا څه وشو؟ والا صاحب، دلته خو که رښتیا ته وایم، زما دپاره واقعا سړی نه پوهېږي، بچی چې وي تجربه نه لري که نه. هلته چې به مونږ څه کول، ما وایي زه د باژه کې ډېر پرو پور کوم، زه بیخي تر ټولو نه تکړه یم، مګر اصلن کې چې بیا بنیادي استاد اخر سر شاګرد شوم، دا پرو پور دې په درد نه خوري، ته باید اساس موسیقي یاده کړي. اساس فرمول د موسیقي سره هغې زما توجه راوګرځول او دا خبره ما ته وکړه چې لږ تاسو داسې ستاسو چې دا غزل وایي دا د ننګرهار خلک، یعنی زوم د ننګرهار چې درې ولایت دی، دا غزل نه دی. لا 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 دا غزل نه دی. لږ غزل لږ مهدي حسن واوره، غلام علي واوره، خیر محمد واوره. خیر محمد واوره چې وایي چې اوس دي یادونه افسانې ښکاري، داسې دستور د زمانې ښکاري. یا داسې یو شعر د حمزه بابا چې ژوند ته وګوره، ژوند څه دی، همه کار دی، همه کار دی، لکه زه سوی سکاره شوم مخ دی یار خدا سم سبحان. نو هغه دا چون مشران دي که نه، د دې په نقش قدم باندې مونږ روان شو، بسم الله بسم الله مو کړه. هغه زاخل صاحب یو امسا ماته لاس کرا کړه او مشال لاس کرا کړه. با مراد با ادب، با مراد بې ادب، بې مراد. هر څوک چې با مراد دی هغه خپل ادب نه، چې بې مراد دی هغه هیڅکله رسېدلی نشي. نو دلته داسې ما خو درته مخکې عرض وکړه چې بیا زما د موسیقۍ هغه زاویه چې ده لږه شان داسې لږه شان دې لویه شوه، بیا دلته خو مهربانیان وشوې. خان صاحب مهدي حسن ډېره مهرباني کړې ده، ما خلیفه ناست دی په سلهاوو ځلې زه هغه سره ناست یم، هغې ما ته وچی کنچکه کشکه یاد کړه. او بی بی فریده خانم چې زموږ د ګرانې زموږ خلیفه ده، زموږ بی بی ده او استاد خانم ده، هغې زما سره ډېر کوشش کړی دی. او همداسې نور دوستان او نواب شهابالدین زما سره هم ډېر زیات هارمونیم پلیر په دې کې، په ارمنیا کې، په راګو، په راګنۍ کې، په شورتي عمر کې، کې بهلایی کې، هغې زما سره ډېر کار کړی دی. نو دلته به په دغه سره د دومره کارونو داسې به پنچر شو، د پېښور په ټلویزیون کې زما یادېږي پسې کړو پروګرامونه ما کړي دي. شوقت صاحب د خدای ژوندی لري، فرمالاجان د خدای ژوندی لري، او مسعود شاه د خدای ژوندی لري، ډېر هلته مثلا ډېر دوستان دي چې ماته بعضې نومونه د یاده وتلي. نو کله کله به پکې داسې راغلو چې زه به پکې پنچر شوم. یوه ورځ مې شوقت صاحب ته ویل، ما چارسدې خانه زه خو دې راغوښتی یم، خو نن خو زه پنچر یم. ویلي ولې مالې څه طرز نه راځي، هېڅ مالې هېڅ هوا نشته. نو ته راځه شه ویلي که نه، ته راځه شه ویلي، دواړه به کینو، یو شی به جوړ کړو. نو ده ماته یو شی جوړ کړه، ستایي بیا مان ته را جوړه کړه. درته وایم صاحب یو شی، نو پکې چې کلام د چا دی؟ ستا خوش ظالما دومره زور ستا خوش ظالما دومره زور تا پسې مې شو دستر گو تارو تا پسی میشون دستر گو تارو ستا خوش از آلم دوم رزارو ستا خوش از آلم دوم رزارو تا پسی میشون دستر گو تارو سیمیشو دستر بطورو آسے سورا بونو پسی مندی دی انتر از مادر آسے سورا بونو پسی مندی دی نشتا دیشنا پدا غلو رو نشتا دیشنا پدا غلو خدای په ما خوشحالی را مولی، خدای په ما خوشحالی را مولی، چرته غمجن د یار غمونه نشي، او د ګران زړګي ټک چودلی خی د ګران زړګي ټک چودلی خی خو چې خفه د خلکو زړونه نشي.
د خاغلی اکرام الله ګران د غزل د دغه شیرونو سره ما ته د اشنغر د سیمې یو شاعر درته موجود دی، د شاولی مین هم دی، خاغلی مازم جان وردګ. نو راځئ چې د هغې خیالات معلوم کړو چې شاولی ته په څه سترګه ګوري. زه خو به دا ووایم چې په 1940 کې په لومړي ځل باندې په افغانستان کې ما استاد شاولی خان واورید او له هغې ورځې مینه بنده ځان ته راکاږي. شاولی خان پیښور له راغی او زه خو دا وایم چې دا زما مینه وه چې استاد شاولی خان یې پیښور له راوسته. او ما په لومړي ځل استاد شاولی خان ته د غنی خان کتاب کلیات په تحفه کې ورکړ او استاد ویل چې مازم خانه د دې نه لویه تحفه ما ته څوک نشي راکولی. نو زه به دا ووایم چې موږ هغه د عباسین صاحب خبره چې موږ یې په ځان مینان کړو نو استاد نانه کینیډا ته لاړ. خو د استاد خبره چې تن مې په کینیډا کې و خو روح مې تاسو سره. نو استاد خو زه به دا ووایم چې خیال محمد صاحب استاد شاولی خان ناشناس دا د پښتو موسیقۍ داسې ستوري دي چې موږ به دا ووایو چې په پښتو ادب کې حمزه صاحب، قلندر صاحب، غنی خان، خدای دې نکي دا زموږ د اثر هغه د موسیقۍ استادان دي چې د دوی د هغوی لاسونه خو زموږ د سره لر شو په زړونو کې موسي او د دوی لاسونه د خدای زمون په سر لري تل دې ژوندي وي او تل دې داسې حجرې وي او تل دې عباسین وي تل دې شوکت خان وي چې موږ ته داسې حجرې داسې محفلونه راکوي. او د استاد شاولی خان نه دا تمه لرم چې بیا به د کینیډا مخ نه کوي، زمون ملګرتیا زمون څنګ به نه پرېږدي. ډېره مننه. پس لمرگا کتاوی چه حمزه سشو، پس لمرگا کتاوی چه حمزه سشو، زما خاور بهم چغی کریشی دائم. سبحان دا غزل محفل دا حمزه بابا دا غزل نه بغیر بیخی نیم گڑی. نو شاولی سے تخواست کو چه دا حمزه بابا یو خیست غزل لاتو وی او که بیلوز آشنای نو